الحمد لله وكفى السلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. زما محترم الله رب العزت دا انسان د خپل عبادت او بندګۍ د پاره پیدا کړ او د په مقابله کې الله رب العزت د دوه دشمنانو پیدا کړ، یو تا شیطان وای او بل تا نفس وای. د نفس او شیطان کار دی چې دا بنده د الله د بندګۍ نه واړی او خپل تابعداري او خپل بندګۍ باندې ولګي، او د انسان امتحان دی چې دا انسان د الله حکم مني او کنه د نفس او شیطان اتباع کوي. نو دا دوه د انسان دشمنان دي، دوه کې معمولی فرق دی. دا شیطان د جناتو د جنس نه دی او د کثرت عبادت د وجه نه د فرشتو کې پاتې کېده. حضرت شیخ یحیی منیر رحمه الله خپل مکتوباتو کې لیکلي دي چې شیطان ولکه کاله د الله عبادت کړي، ولکه د ځمکې هر حصہ باندې د الله عبادت کوي. بیا فرشتو ځان سره برو خو الله رب العزت ورته حکم وکړ چې آدم علیه السلام ته سجده وکړه، ابا واستكبر د انکار. الله رب العزت راو شړ دا غزا او چې الله رب العزت را شړو نو دغه ټیم تا الله په عزت باندې قسم وخوړ، فبعزتک لأغوینهم اجمعین. ستا په عزت باندې قسم ستا آدم دا ټول اولاد بل له ګمراه کوم. نو دا هغه ټیم زمون د ګمراه کولو قسم، دا شیطان دی، دا زمون د دشمنی قسم د الله روان دی خوړل. او بل د نفس شی دی وی نفس په مخه غستم او نفس می ډیر سرکشه شوی دی. الله رب العزت په دې انسان کې د نیکی او د بدۍ یو جذبه یې خدا یو صفت پکې خدا. دا انسان د نیکی او د بدۍ مجموعه ده. دا یو داسې الله انسان کې صلاحیت خده کداغه صلاحیت دا انسان د نیکی په کارونو کې د خرج کوي، نو د دې په وجه دا انسان د الله مقرب فرشتو نه وړاندې لاړ شي او کداغه صلاحیت د بدو کارونو کې استعمالي، نو د دې په وجه دا انسان د زناورو نه وړاندې ورسیږي. بیا اولئک کل انعام بل هم اضل. الله وی دا خو پشان د زناورو دي بلکې زناورو نه وړاندې. په آسان الفاظو کې د نیکی او د بدۍ د صلاحیت ته مونږه نفس و بس دغه صلاحیت چې بار بار نیکی کارونو کې استعمالي انو دغه نفس د نفس مطمئن نه جوړ شي او کنا بدۍ په کارونو کې استعمالي کنه بس دا نفس اماری دا انسان د زناور د درجې نه لاندې وي. نو
دغه نفس دی، نفس او شیطان. دا شیطان دا بدنام دشمن دی او دا نفس چې نه دا بدمعاش دشمن دی. عام طور باندې موږ تاسو ګورو چې چانا کم انسان نه څه غلطي موشي داغه نسبت د شیطان ته کوي. وای شیطان دا وکړم، شیطان را باندې دا کار وکړ، دا کار را باندې وکړ. نو نوم د شیطان غستل کېږي. دا شیطان بدنام دشمن او دا نفس چې نه دا بدمعاش دشمن دی، مکار دشمن دی، بدمعاش دشمن دی. د نفس شرارت چې دی دا د شیطان د شرارت نه خطرناک او ډیر زیات دی. د نفس په مقابله کې د شیطان شرارت اړو حیثیت نه لري. نن خو موږ تاسو هر یو کس د بدی او د ګناه نسبت شیطان ته کوي او کتا سو مونږه سوچ او غور او فکر وکړو په عالم بالا کې په جنت کې چې د الله د حکم نافرمانی وشوا، شیطان ته الله رب العزت حکم وکړ آدم علیه السلام ته سجده وکړه. نو شیطان انکار وکړ. دا شیطان د څه د وجه انکار وکړ؟ دا نفس د وجه نه اس انکار وکړ، تکبر وکړ. تکبر دا د نفس اثر ده. دا الله نافرمانی وکړه. نو جنت کې بل کم یو شیطان چې دی هغه د وسوسه واچوله چې تا د الله نافرمانی وکړه، بل سو خونو او دغه نفسو چې د الله نافرمانی ته ادرو تیارې کوي. د شیطان نه چې دا شیطان جوړ کړي دا د نفس جوړ کړي. دومره خطرناک نفس شیطان د جنت نه راو بس هغه د نفس شرارت دومره خطرناک دی چې د شیطان د ولکو کال عبادت بالکل په یو سکند کې ټول د ولکو کال عبادت ولکه کال د عبادت او د نفس مکر او فریب او شرارت دومره خطرناک دی چې دا شیطان د جنت نه راو باسه هغه ارسه ول ټوله کړ او د دې شیطان نه شیطان جوړ دومره خطر. نو په عالم بالا کې پر په جنت کې چې د الله لومبنۍ نافرمانی شوې ده نو هغه د نفس د وجه شوې ده چې شیطان تکبر وکړ او دا تکبر خاصه ده د نفس ده. او بیا دلته په مخ د ځمکه چې لومبۍ نافرمانی د الله تعالی شوې ده هغه د نفس د وجه شوې ده. د آدم علیه السلام دو زامنو حابیل او قابیل. قابیل اولګه د حابیل قتل کو د حیرس او د حسد د وجه. د حیرس او حسد چې دام د نفس اثر. نو په عالم بالا کې چې ګناه شوی دا دام د نفس د وجه او په مخ د ځمکم چړمبې ګناه شوی دا د نفس د وجه. نو د آدم علیه السلام د زمانه نه راواله تر نن راځي دا سې نه دي شوی چې څومره نافرمانی شوی دا د الله تعالی څومره نافرمانی. نو دا برای راست یا یک یوازې نفس کړي دا د نفس د وجه شوی او یا ور سره د نفس سره شیطان ملګری شوی. او د آدم علیه السلام نواله تر نن راځي پورې د وړې نه وړه ګناه د وخت د برابر دا یک یوازې شیطان د وجه نه د شیطان پہچانه ده. یوازې شیطان نه ده. شیطان یوازې پچا باندې ګناه نشي کول. نفس ور سره ملګری کیږي د نفس په واسطه سره کوي. دا نفس خوندونه لټي خوند او شیطان ورته وسوسه واچي چې په دې سوس کې دا خوند ده
نو بس دې هغه سیس پسې بیا لګېدل دې د هغې چېړه ونیسو نو دا ټول کار چې دی نو دا په نفس کې د نفس دا بدماش دشمن دی او شیطان دا بدنام دشمن دی او د شیطان شرارت د نفس شرارت دا د شیطان د شرارت نه ډیر زیات دی او د شیطان شرارت د نفس د شرارت په مقابله کې هیڅ حیثیت نه لري او دا نفس دومره خطرناک دی د شرارت چې الله رب العزت پیغمبرانو د شر نه يرولي پیغمبران هم د شر نه الله تعالی يرولي د دې نفس د شر نه الله تعالی فرمایي یا داؤد انا جعلناك خلیفة فی الارض فاحكم بین الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله ويا داؤد تما پزماکه باندې خلیفہ وګرځولې خلیفہ می جوړ کړي خدا خلق په میانس کې حق فیصله کې خدا خبر اور غوري نفس در سره ده ولا تتبع الهوى د نفس خواهشات او تابعداریونه کې ګوري فیضلک عن سبیل الله دا الله د لارې نه بده ګمراه کوي پیغمبر الله یې د نفس د شرارت نه په ځان سره دا دومره خطرناک او دا رنګ الله رب العزت علما يرولي د نفس د شرارت علما بعض اوقات نفسانی خواہشات کې چې مبتلا شي نو انسان گمراه د شیطان د نفس د نفسانی خواہشات د وجنه سره د علم د انسان گمراه شي الله رب العزت فرمایي افرائیت من اتخذ الهه هواه هغه کس دی لیدل چې نفسانی خواهشات هغه نه خدای جوړ کړي نفسانی خواهشات په داسې لګیای د نفسانی خواهشات داسې منی لکه څنګه چې د الله منل پکار دي وي خدای ته نه جوړ کړي دي معبود ته نه جوړ کړي دي نو واضل الله على علم الله تعالی سره د علم دې گمراه سره د پوهه سره د علم گمراه کړي چې نفسانی خواهشات په سر روان سره د علم الله تعالی گمراه دا دومره خطرناک شی دی دا نفس نو نفس او شیطان یو فرق دا دی چې د شیطان نه د اسلام امید ناممکن دی د شیطان د اسلام امید نشي کولی چې دا شیطان لسم شي ځکه چې الله رب العزت فرمایي انه لکم عدو مبین فاتخذوا عدوا د تاسو ښکارا دشمن دی تاسو به سره دشمنی کوئ څه مطلب د تاسو دوست نشي جوړېدای د تاسو خیرخوا جوړېدای نه د تاسو ته فائدہ نشي در رسول د تاسو دشمن دی ته به سره دشمنی کوي د په خبرو کې به ناراض د وسوسو باندې عمل نه کوي او نفس چې دنو دنه د اسلام امید کې دی نفس باندې چې مهنت وشي نفس باندې مهنت وشي د فکر وشي د اصلاح وشي نو دغه نفس نه بیا نفس مطمئنه جوړ او دغه نفس چې مخکې امارو او په دې مهنت وشي د اصلاح وشو نو دا نفس مطمئنه شو دغه نفس بیا انسان د پاره باندې کو کارونو کې مؤمن او معاون دي چې مخکې دا انسان به دا نفس امارو گناہوں طرف گناہوں حکم بدعت کو ہر وخت به گناہ طرف ته مایل کو او چې کله د نفس فکر وکړو د اسلام شو د نفس مطمئنه جوړ دا صحیح شو دا نفس برابر شو دغه نفس چې نه به پنه کو کارونو کې څومره نه کوي شي په دې کې به استعمال کوي
ستا امید او معاون بګرځي دغه نفس د نفس د اسلام امید کېدې شي او چې کله د دې نفس اصلاح شي دیو جنا صوفیای کرام مشایخ اعظام بار بار د خبره تلقین کوي چې تاسو د نفوس اصلاح وکړئ چې کله د نفس اصلاح شي نفس صحیح شو انو شیطان په بیا تاسو وسوسه نشي در د شیطان د وسوسې نه بس پیغام شي د شیطان دا غداو نه به توسي شیطان به بیا تا گمراه کول نه شي د شیطان نه بالکل خلاص شي چې کله د نفس اصلاح شي ځکه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي وای چې کوم یو انسان د خپل نفس قابو کی الله رب العزت د سوري نام شیطان لري د سوري نام شیطان لري شیطان د طبيعت بالکل وسوسه نشي ځکه چې نفس صحیح شي کنه نفس مطمئنه شو شیطان خبره پاغه باندې اثر نه کوي د نفس مثال د اډې دی د اډې د چې اډه دی ولا روانه کړه دا نفس دا د دنه دشمن دی شیطان د بهر دشمن دی د بهر دشمن به ال حمله کوي چې دنه نه دته اډه ملو شي دته دنه نه اډه ملو شي چې دنه اډه ني د بهر دشمن ته هیڅ نشي وي چې اډه ولا روانه چې د دې نفس اصلاح شي بس دا انسان دې بیغم شه د شیطان مې څه وسوسه چې بس بار ا دې کوي خپل کار نفس ور سره ملګری نه دی ځکه د چې بس کول دا د نفس په واسطه به ځان له شیطان تر نن ورځې پورې معمولی ګناه پچانه ده ځان له شیطان د نفس په واسطه باندې کوي بس چې اډه ختم شو بس دا انسان بالکل پارام شي د شیطان وسوسه ده بالکل پارام شي د دې وجنه د نفس د اصلاح ډیر زیات فکر وکړ غټ شي دغه شي نفس مطمئنه شو بس بیغمه شو بالکل بیغمه شو او دغه نفس مطمئنه شو دغه انسان چې نو بس د الله تعالی مقبول بندګانو کې شامل شي د الله خاص بندګان د الله خصوصي نظری په دبا د الله خاص بندګان دی وجنه د مرګ په وخت کې ورته وایي بیا فرشته یا ایتها النفس المطمئنه ارجع الى ربك راضيه و مطمئن نفس ولې غم دې خو مهنت کړې ده تا نفس اوس مطمئن ده ته نفس مطمئن نه زخبل رب طرف ته په داسې حال کې چې غستان راضي دی او ته دا راضي دا आवाज په اول کې د روح د قبض کېدو نه مخکې خډاټ ګیرنه ولور ډاډ ولور د نفس تزکیه چوي نفس پاک اخلاق رذیلہ داغینا نفس پاک اخلاق حسنه د اخلاق رذیلہ په ځای باندې پیدا شي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وای چې تاسو دا غدوس بارک کې سوای چې هغه باندې خموړې ساتي خو خوراک پکې او خاص کاک پکې د خوراک سکا کې خلې هاس ساتي ان بیا تا بي عزت کوي چې د خوراک سکا کې خلې هاس ساتي چې خپې خوري او خپې سکه نو تا بي عزت کوي ستاد بي عزتۍ باعث ګرځي او چې اوګه تګه ساتي نو ستاد عزت باعث ګرځي تاسو دوس بارک هم څه خیال لري صحابه کرام ورته کې د الله رسول دا خډیر بد دوست دی چې ته څومره خیال ساتي نو دومره تا بي عزت کوي او چې څومره ټېټه ساتي اډو خیال نه ساتي ان استاد عزت باعث ګرځي دا خډیر بد دوست نبی علیہ السلام فرمای والذی نفسی بیده زما د پاغ رب باندې قسم چې دا په قبضه قدرت کې زما ساده دغه دوست تاسو نفس
دغه دوسم سره دام نفس دی د دې چې څومره تاسو خیال ساتئ د آرام نو دومره به تا بې عزته کوي چې څومره د آرام خیال ساتي د په خواهشاتو باندې عمل کې نو دومره به تا دې بې عزته کوي لکه مثال بدل درکړم یو مثال لکه مثال په تور باندې ګرمۍ موسم دی او یو محله کې د یو کس خپلوان چار چاپیره خلکو کره ایسیګان لګېدلي دي خو د مالی حالت کمزور دی د ایسی نشي افورډ کولی د ایسی طاقت یې نشته دی سپلیټ د ایسی طاقت یې نشته دی خو د ښځه ورته وایي چې یاره پلاني دي خو بلکل هغوی وایي چې موږ خوړو پوهېږو ګرمي څه ته وایي موږ خوړو پوه شوي دي او که بجلي لاړم شي نو یو ګنټه کمره یخی چې بیا راځي چې کمره څو یخېږي نو بجلي بیا راغلی نو مونږ خو دا اوړی خو ډېر ښایسته تېرېږي خلک خو هسې مري او کاغان او دې ځایونو ته ځي زمونږ خو کمره مري ده نو سړي ووایي ته مو واله که وایي پیسې مې شته چا نه قرض راواله که 1,00,000 روپۍ نو دا سړی چې ده نو د دې نفس د خواهشاتو د وجې نه چې کمره راته یخی نفس ورته وایي چې زه ښه یخ پخ لږ ارام وکړم نو د نفس د خواهش د وجې نه دی 1,00,000 روپۍ قرض راوایي او نیټه ورسره وکړه چې میاشت دوه پس بدله زه دا قرضه واپس درکوم نو میاشت دوه نیټه کېږي هغه نیټه چې مکمل شي سړی ورته کوڅه کې ناست دی هله ماله خپلې 1,00,000 روپۍ نو بیا ورته وایي چې خیر دی لږ راته وګوره نو هغه ورته څه خبرې وکړي خو بهرحال دی ورته یې خیر دی نو میاشت تېره شي نو هغه بیا راشي ورپسې وایي هغه 1,00,000 روپۍ نو زوی ته وایي چې هغه کور کې نشته ځکه هغه سره خوځ نشته نو مخامخ کېدی نشي ورسره نو هغه بچي ته ملامت یو ښځې ته ملامت او بهر سړی ولاړ یو ما ته پته ده چې کور ته دننه شوی دی کور کې راوځه هغه شور جوړ کړي ګاونډي یو ته راوځي لکه ولې څه چله پیسې رانه اخیستې دي خپلې پیسې اوس نه راکړي ښه مې ورسره کړي نو بس لوی غوبل نو بچم ګاونډ کې د دې نفس د وجې نه بې عزتي شي اوس که په دې نفس باندې لږ خپه ایښی وی پوه شوې که تېر به شي په هر چا باندې تېرېږي بغیر پکې والا باندې هم تېرېږي ما باندې به هم دا تېر شي وایي دا وخت هم تېر شي نو د دغه نفس د وجې نه دغه انسان بې عزته شي نو که د نفس یې نه وې منلی د نفسانی خواهشاتو اتباع نه وې کړی حسبنو دا نفس چې دی نو ځکه نفس یې خوشحاله کړه د ده خیال یې وساته نو چې د نفس څومره خیال ساتي دی به دې بې عزته کوي او چې څومره د نفسانی خواهشاتو مخالفت کوي دومره به ستا د عزت باعث ګرځي انسان بعضې ټایم پوه نه شي نفس پې غالب شي نفسانی خواهشات غلط قدم اوچت نو معاشره کې څنګه بې عزته شي چا سره مخ نشي لګول دا نفس د وجې که نه نفس یې لږ کنټرول کړی ګوره نفس خبره یې ومنله نفس یې خوشحاله کړو بې عزته یې کړی چا سره یې مخ لګولو ته پرېنښود دومره خطرناک شی دی دا نفس نو بس شیطان ته ګوره چې کله نفسانی خواهشاتو تقاضی نو بس شیطان مخې ته ولکه کال یې د الله عبادت کړی دی هر څه یې وله دوړه کړه همیشه د پاره د باندې بلا دی هر څه یې وله تباه کړه ته نه څه جوړ الله دې موږ د نفس د شرارت نه وساتي دې وجه نه زموږ مشایخ فرمایي زموږ حضرت جی سے وہی ہم نفس کو پالنے میں مصروف ہے اور نفس ہم کو جہنم میں دھکیلنے میں مصروف ہے
منګه د نفس خیال ساتي چې دی به موږ او دی موږ جهنم ته ورسوي. نو د دې نفس د اصلاح ډېر غټ اهمیت دی. نو دی وجنه د نفس د راضي کولو دپاره چې کوم یو قدم اوچتېږي دی دا انسان جهنم ته نږدې کوي. دی وجنه تانوي صاحب لیکلي دی یو ځای وایي حفظ نفس کا نقطہ آغاز در اصل بعد عن الحق کا نقطہ آغاز ہوتا ہے. ډېره درنه خبره ده او ډېره قیمتي. حفظ نفس کا نقطہ آغاز در اصل بعد عن الحق کا نقطہ آغاز ہوتا ہے. دې باندې ځان پوه د نفسانی خواهش نه وایي د دې نقطه آغاز وایي نفسانی خواهش دې باندې چې څنګه وایي دا ته شروع کړي د نفس خواهش باندې چې څنګه د عمل شروع کړي دا نقطه آغاز وایي دا په اصل کې د بعد عن الحق د الله نه د لرېوالي نقطه آغاز دا ته د الله نه د لرېوالي باندې شروع شوي قدم دې اوچت یو قدم چې د نفس خواهشاتو کې اوچت دا یو قدم ته د اصل کې د الله نه لرې شي. نو چې څومره ته دی کې مخکې زه دومره به د الله نه لرې کېږي دومره به د الله نه لرې او حضرت بایزید بسطامی رحمه الله الله تعالی خوب کې ولید وای کیف حاصل الیک یا الله تا ته څنګه در رسم ستا وصل به ما ته څنګه ملاوي. نو الله تعالی ورته فرمایل دع نفسک وطاعت خپل نفس پرې د دې باندې پکې دا ما څه خبره شي ما څه خبره شي. زموږ شاه منصور شیخ صاحب رحم الله به فرمایل وای جنت ته او الله ته وای لار وای صرف دو قدم دا ډېر الله دې لار ډېر لوی مزل نه دی وای الله ته رسیدو وای صرف دو قدم مزل الله ته رسیدو وای دا دو قدم لګران صرف دو قدم و یو قدم په نفس باندې کې دا بل الله سره بس په نفس باندې پکې دا الله تبارک دیو جنا د نفس د اصلاح ډېر لوی اهمیت الله تعالی قران پاک کې بیان کړی. ډېر لوی اهمیت الله بیان کړی. قران پاک یو سورت دی چې پای کې الله تعالی دا حقیقت بیان کړی دی او د دې حقیقت په بیانولو د لپاره الله رب العزت یو قسم نه دو قسم نه پنځه نه لس نه 12 قسم وکړي. بس اسه چې الله تعالی قران کې یو خبره ذکر کړي نو دا خټوس او مضبوطه دا الله خبره خو مضبوطه خبره ده الله بیان د قران کې چې بیان او چې بیا الله رب العزت یو قسم وخوري نو دا خبره نورم مضبوطه شي او مضبوطواله نورم سیوا شي او بیا چې 2 3 سرور 15 تر دې چې یو خبره یو حقیقت بیانولو د لپاره الله تعالی 12 قسمونه خوړلي نو دا خبره به څومره زیاته اهمه ده. بل ځکه الله تعالی دومره ډېر قسمونه د یو خبره په بیانولو باندې نه دي خوړلي څومره پورې چې دا یو خبره الله تعالی بیان کړي د دې اهمیت په څومره ډېر الله تعالی فرمایي والشمس والضحاها والقمر اذا تلاها والليل اذا يغشاها والنهار اذا جلاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها. الله تعالی وې زما د پنور قسم زما د نمار پرانا باندې قسم زما د پسپوخلای باندې قسم زما د پرز باندې قسم زما د پشپې باندې قسم او زما د پاسمانونو باندې قسم زما د غرونو باندې قسم زما د پرز باندې قسم پزمکه باندې قسم دا الله تعالی او اخره کې الله تعالی سفر کوي قد افلح من زکاها دغه انسان کامیاب شي چا چې د نفس تزکیه وکړه نفس پاک د نفس اصلاح وکړه دغه انسان کامیاب شي.
د 12 قسمونو خوړلو نه پس الله تعالی فرمایي دغه انسان کامیاب دی چا چې د نفس اصلاح وکړه دا نفس رضائل دا نفس د رضائل نه پاک او اخلاق حسنه او حمیده نه مزین کو بد اخلاق میزان دا نفس بالکل پاک د نفس تزکیه وکړه د بغض کینه حسد تکبر ریا د دنیا د محبت شهوات د دې ارسنه دا نفس بالکل پاک کو قد افلح په تحقیق سره دغه انسان کامیاب انسان الله چاته ویلي چې د نفس مکمل اصلاح کې بس دا انسان کامیاب دا انسان د نفس د اصلاح دومره غټ اهمیت دی مونږ تاسو سره غو او فکر بالکل نشته دا په مخ د ځمکه چې څومره مونږ تاسو ګورو دا څومره بدامنی ده کنه دا د نفس تزکیه نه ده تزکیه نفس چې وشي کنه بس په دې پوره ځمکه باندې به امن راشي مکمل ټول خلق بدل امن او امان او د سکون په خوب باندې وشي غلا ډاکا قتل و غارت دشمنی بدامنی نفرت اس شی بنی بالکل لکه جنت نمونه بشي د ځمکه او چې د نفس وشو تزکیه وشو اصل شی د نفس تزکیه نو دا نفس تزکیه بسنګ کیږي اوس بنفس سمیږي څنګه دا نفس بسنګ سمیږي د نفس د تزکیه او د نفس د اصلاح په طریقې دا و د نفس د اصلاح دو طریقې یو طریقه هغه د مجاهده ده او دویمه طریقه هغه د صحبت ده رومنی طریقه چې کومه د مجاهده ده نو دا په دوه قسمه ده د دې ځان له دوه طریقې یا دوه قسمونه د مجاهده چې کومه طریقه ده رومبي طریقې سره د مجاهده په دې نفس باندې عبادت او بوج واچي د نفس باندې عبادت او بوج واچي په ډیرو عبادتو سره به دا نفس واړی او کنه واړی په زور باندې عبادت هغه پکې د ډیرو عبادتو عادت به نو لوګو عبادتو ته بده په خپل تیل شي رومبه خبره د عبادت د نیک اعمالو بوج به واچي د طاقت نام زیات د خپل صحیح ځکه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي والمجاهد من جاهد نفسه في طاعه الله اصل مجاهد هغه دی چې خپل نفس سره مجاهده کوي د الله په اطاعت د الله تعالی په تابعداري کې خپل نفس سره مجاهده کوي اصل مجاهد دی او یو غزوین نبی علیہ السلام واپس کړه صحابه کرام سره وَرَجَعْنَا مِنَ الْجِهَادِ الْأَكْبَرِ إِلَى الْجِهَادِ رَجَعْنَا مِنَ الْجِهَادِ الْأَصْغَرِ إِلَى الْجِهَادِ الْأَكْبَرِ وای مونږه د وړو کې جهاد نه اوس غټ جهاد ته واپس ځکه غټ جهاد په دې له اثر هم دی چې په میدان جهاد کې وتا تا په میدان کارزار کې هو دشمن تا تا مخامخ کاریږي دا نفس دې درته ډوکاریږي او په میدان جهاد کې به جهاد ته یو وخت پاره دی یو ټیم د پاره وي او د نفس دا جهاد د مرګ پاره نو دې ته جهاد اکبر ویل او د نفس دا ظاهر په دې جهاد کې چې ته زخمی شي وینه خو په ظاهر باندې مخلوق وویني او د نفس مخالفت چې کې په دې نفس باندې چاړه لګي زخم لګي دغه وینه مخلوق نه ویني دا پروردگار اعلی د نفس باندې چې کوم د خواهشاتو خلاف ورزي چې څومره کې د باندې زخم لګي دغه زخم صرف الله تعالی دا لوی جهاد نو د نیکو اعمالو هغه بوج په واچي کنه زواړي او کنه واړي بس دی با د عادت په جوړ کې لکه مثال په تو د خپل بیا عادت شي دا ټول عمر نی دا مجاهده د لګوخي د سحر مزنه فارغ شوي
او اوس وای چې یاره اورېږه د شپې خو مې خوب نه دی پوره شوی زر چې د دوا ته نه ټینګېږي او زر منډه کي کټ له منډه وایي نه دا نفس له کښېنه اورېږه وایي سورت یاسین ووایه د الله سورت یاسین چې وایي یو پاڼه دوه تلاوت وکړه چې یو دوه پاڼې وکړو یو بله م وکړه یو نیمه سپاره تلاوت یې وکړه او بیا وایي اوس ذکر ته له کښېنه وګوره وایي نبي علیه السلام خدا څنګه په کومه خوله ته د خپل پیغمبر نوم اخلي چې زه د هغه امت یم نبي علیه السلام خو چې به څنګه د سهار د مونځ نه فارغه شو په حقه ځای به ناست تر نور ختو پورې د الله په ذکر کې مشغول دا زما د نبي مستقل سنت دي چې زم په دې باندې عمل وکړم او د مقبول حج او د عمرې ثواب راکړم د مقبول حج او د عمرې روزانه د یو مقبول حج او د عمرې ثواب راکړم او د نبی په سنت باندې به عمل وکړم او نبی علیہ السلام فرمای زما زړه غواړي چې هغه کسانو سره کینم چې زه سحر مز نه پس د نور خطو پورې الله یادای زما دا اړه غواړي چې هغه سره او زما دا اړه غواړي چې هغه سره کینم چې دا مازیګر مز نه پس د نور پرې وته پورې خپل رب یادای او الله تعالی ورته فرمایي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي وای خپل ځان د ناس ته پابند کاغه کسانو سره چې ما سحر او بیګا یادای هغه سره د ناس ځان پابند الله تعالی ورته نو کینو وای اورګه اوس لګه مراقبه او کوي 15 منټه بس اله اشراق ته پاتې 15 منټه په مراقبه او به اورګه یو دوه رکعاتو کې جدو کې یو دوه رکعاتو کې صلات حاجت هم چې دا ټول راز دی خوش پتا څه چل او چې د چاشتو ټیم شي الله وای بیان او 10 چار دامو کا کې دې شي سبانه ورستا په دې بدن اون لګي د خبر په خار باندې دی لګي بیا ډېر افسوس او ارمان کې الله تعالی وخت درکړي فائدہ ته نه وال دا نفس با ډېر نکړه کوي خو بس د عبادت کې د عبادت او بوج په ما خاموش دیو کو بیا و دې راځي چې کې نه و بیا ورګه اوابین کو دوه رکعات کوي دوه نورو د 1200 کالو د عبادت ثواب درته ملو اسه به عادت کې پرو نیک اعمال بوج بکوچ بس د بخپل عادت شي دا عادت جوړ شي شروع کې بلګرانی به د عادت نو معمولی مهنت ور سره پکار نو چې دا موږ کوم زبردستی کو دا د پوره ژوندۍ د پاره نه دا هفته دو د پاره د خپل او بیٹی لکه مثال چې دنو مشایخ ورکی لکه ماشوم وای النفس کطفل دا نفس په شان د ماشوم دی تاسو به خیال کړئ دا ماشوم چې مور پرې کوي د پيونه نو یو شپه ور سره ورو مور ولا قبل څه شی ور کوي نو د خله نه وړي الله به دغه پیرا د مور سینا صرف بل څه تخلم نه خو مور ځان کلک کړي ورته د هغه مطالبه نه پوره کوي نو یو ورځ پوره ورځ دی چاړي پوره سټیړو دار سه د مور پزله باندې لګي ځان ورته ټینګ کړي بیا دوه مرز او شپه په مور درې مرز بیا د تقاضا لګه کمزوري په درې مرزم چې د تایید شی میلاو نشي کنه او بس هغه جړه مې ډیر شي ختم شي او د په یو مطالبه ختم شي نفس دا مازغه فزای شي د دې مرشي بس بیا چې ولا سور کې بس پاګه سره ده تمه کته شي بالکل بس پرې شي او دا غدرې سلور ورځې شپې لګ مهنت بالکل دا غینه بیا کوله په ور کین نو بیا څنګه نه تاسو ته نه ده دغه د نفس مثال نو چې کوم انسان یو بد عمل کې مبتلا دی انو بس سړی وای دا نفس شیطان ورته وسوسه وایي اے بس اوس یو کا کنه بیا باندې کې چې بل ټیم راشي وای زمړه بیا به توبه واسي نو پدې کې رو اخر اسرائیل علیه السلام راشي اخر مرګ راشي او دا عادت پوښ چې مضبوط شي بیا دا غینه بچ کېدل ګرځي نو شروع کې یو ورځ ورسره یا دوه ورځې چې څومره ورځې سیوا کیږي دا تقاضا کمزوري کیږي
ځان به ورته لږ غیرت به پکار ځان به ورته لږ ټینګې بس صرف په نفس باندې به لږ خپه کېدې بس واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وای چې کم یو کس د ګناه مکراله نفس ورته وي دا ګناه وکا د ګناه تقاضا ده او د الله ته مخامخ قدرتو نو یریده چې رب ته به یو ورځ وترېږم ونهى النفس عن الهوى او دا نفس د خواهشاتو نه منع کو الله تعالی وایي اسه تاسې به نه پرېږدم فإن الجنة هي المأوى دا ځای ما سره جنت دی بیا د قرباني کړې ده د غیرت کړې ده زه د ټولو نه زیات غیرتي جنت بوله ورته د نفس مخالفت کړې ده د دې په بدله کې بوله جنت د څه په بدله کې ملایي ونهى النفس عن الهوى نفسانی خواهشات او مخالفت باندې الله سور کوي جنت بوله نو دا د نیک اعمالو بوج به واچي دې بخپل چې خپل بټ او چې څومره زیات بوج باندې عادت کې نو رسو د لګ بوج لپاره لګ بوج ته بده خپل اتیا دا زمیدار دا خرچ دې نو ته په دې زناور کې زیات زدي دي د نفس په شان زیات زدي دا کوچه کنه چې کوچه لګ دا وش نو بیا زمیدار چې نو پړ ته تیارې کنه نو چې د باندې پړ دا کنه د لته وي د ټوپونه وي پړ پزان باندې نه پړي نو لته شروع کړو ټوپونه تر وځي د زمیدار مر سره چل کوي خراخ کله پړ ته کوي چې بالکل دې اڑک نشو ولته اڑک نشو له خود درون پړ پکې چې د ټوپ نه چول خپل کې په وتړي دا خپل کاږي وږي یا ورځ د چې دا خو مضبوط پړ وړي کړي بل رس بیا ور کې پړ کې دې خپل خصای راوړي نو دا چل بده نفس آرام خټټ دغه سب الله نفلونه دوکا بیا سبا درې سلور نفلونه سلور نفلونه خپل تیاری ومنډه باندې نو د نیکو اعمالو بوج به واچي دا مجاهدی طریقه دا لومبای خپل یو بزرگ فرمای وای دی نفس سره بچل ولکه بچل ول باندې نه کار اخلي نو هغه شاګرد ورته وای مرید چې چل ول بس څنګه کوم ورسره وای زه د یو ورځ چې نو وای زه چرتا تبلیغ په سلسله کې لري تلوم بیان او چرتا چې واپس رالم کورتا او بیا کټلا بستریلا انو بیا یو بجو دولسنی به یو بجو نو تهجد خو معمول هغه خپل ټیم باندې برا پاسې ده عادت وي د انسان چې څنګه عادت شو نو ما او د کېدو ټیم کې ما د سلور رکعات د تهجد په نیت وکړل چې زه بیا نه را پاسم خوب به پورا کوم لکه ځکه چې خوب مې نه دی شوې لیټ وته شم ما پورا اراده و چې زه به تهجد لنه را پاسم نفس مې وی چې لږ آرام کار دي چې دا خوب نه پوری نفس زمام در باندې وي حق د نفس نه نو بهر حال وي چې زه د شم نه چون کې انسان عادتي حق ټیم نظر پاسه ده چې را پاسه ده نمای چې تهجد خاصه نه کې هو ځا چې څوک دا ټیم دعا غواړي هغه لیست په باندې حاضرون لګي زه دعا خو غواړم کنه چې نو څنګه انو دواله چې ملا سونو چت کړل انو خپل نفس ته مې چیرې دا خوري غټ دی غیرت چې په پروت الله تعالی ته په پروت ته دعا غواړي ولکه نه لک ادب سره مو غواړي وای چې کې ناستم بیا مې ورته چیرې په دا ټیم خطا هیڅ کله په او داسه دعا خو دې د الله نوم دې چرته نه دی غسته لکه او داس خو ورته وای چې او داس چرته مې وکړ ما چیرې اوس واسه مصالحه تیار ده او استم کړه د رکعات وای چې دوه رکعات مې وکړ دوه دې اسې دې او تور سره مو دوه رکعات مې نور وکړ ان مرته دوه نور وکړ وای نور کلمه مې اتر رکعات په دغه شپه مې په طول سره وای چل لکه ماشوم النفس کطفل دا نفس په شان د ماشوم د سره بسکه چل ول کار او دا یو طریقه د مجاهده او دویمه طریقه چې دا هغه د نفسانی خواهشاتو د مخالفت ده
په دې سره نفس د نفس اصلاح کی دا پوینټسونه غوړې ووري ښه دا چونکه اصلاحي بیان صحیح دې کې درته زه کیسه میسه درته نه کوم چې تاسو ډېر مدا اصلاحي مجلس ته چې زمونږ د نفس اصلاح او شیمانه به صحیح انسان څنګه جوړي د دې مجلس مقصد دا نو دویمه طریقې دا ده د نفس بسنګ صحیح کیږي د مجاهده دویم قسم د نفسانی خواهشات او مخالفت د نفس په خواهشاتو باندې به عمل نه کوي چې نفس درته وي دا کار وکړه هغه به منې نه صحیح چې څومره منې دا نفس دوره پهلوان کېږي مضبوطي څومره چې منې دی بره مضبوطي او روح کمزوري کېږي روحاني طاقت کمزوري کېږي یو بزرګ په دهلی کې هغه یو ځای ناست دی او ځان سره اړم دی وینه ته زما خدای او نستا باندې ستا خبره ولي وکړه اوس اړم نیک سړی دهلی کې یو ځای کې ناست او وینه ته زما خدای نه دی باندې ما ستا خبره ولي وکړه خلک راته چې دا خو شیخ گمراه شوی دی چاته اوس ګډې وړې نیک سړی دی سړی خویدلی نو بهرحال خبره ورسېده قاضي ته قاضي ورپسې کسان راولېږل قاضي دربار کې پیش قاضي ورته وایي دا ته څه د کفر خبرې کوې چې نه مې خدای نه ستا باندې ستا خبره ولې ومنم نو داسې ولې وایې نو هغه ورته وایي چې په دې پوره دهلي ښار کې بس ته یو هوښیار سړی راته میلاو شو چې تا رانه تپوس نور خو ځان سره یو بل سره اړم ما ته اشارې کوي چې وګوره سړی لږ وایي زه ته به کې هوښیار تا رانه تپوس وایي اصل کې وایي دا زه خدای ته نه وم وایي درې مرض د نفس راته وایي یخ کیر را باندې وخورو پوه شوې که نو زه ورته وم ته زما خدای او نه دې باندې هم ستا خبره ولې وکړه لګیا دی وایي دغه چیړې نیولې ده وایي یخ کیر به را باندې خورې نو زه ورته دغه وایم چې دی دا تقاضا کوي بس زه ورته دغه وایم چې کله دی تقاضا وکړي بس زه اړم یم وایي دغه ټایم دی دغه تقاضا کوي زه ورته لګیا وایي درې مرض ده او دم چیړه نیولې ده زه هم ورته هم نه ته خدای او نه زه ستا باندې نو ستا خبره ولې ومنم خبره خو به زه د خدای منم چې د هغه باندې نو ته خود نه زما خدای نه دی باندې خبره دې ولې ومنم نو چې نفس درته کله تقاضا کوي چې دا کار وکړه نو ته ورته هم ووایه چې نه زما خدای او نه دې باندې ما ستا خبره وکړه د نفس د خواهشاتو مخالفت دې سره به دا نفس بل ټیټ شي او څلورمه دویمه طریقه د نفس د اصلاح هغه صحبت ده اصل شی هغه صحبت ده چې د کوم الله رب العزت د بعضې بندګانو دا ډیوټي لګولې ده د الله دغې ډیوټي لګولې ده چې تاسو به د مخلوق اصلاح کوئ د دې د نفوس تزکیه به کوئ د نفوس تزکیه به کوئ دغه ډیوټي دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام د بعثت چې کوم څلور مقاصد دي نو هغې کې یو غټ مقصد ویزکیهم چې پیغمبر ته به د دې تزکیه کې د دې د نفوس تزکیه به کوي او نبی علیه السلام د دې اصلاح به کوي نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې خلقو اصلاح کړې ده او د هغې حق ادا کړی دغه ډیوټي الله رب العزت نبی علیه الصلاۃ والسلام په وراثت سره علما او صلحاو ته میلاو شوی دغه خانقاهونو کې دا شفاخانې دي چې څوک هم د خانقاهونو ته راځي او دغه مشایخ سره چې دغه اصلاح شوی هغه سره اصلاحي تعلق جوړ کی او هغه ورته بیا سوي هغه خبرو باندې عمل کوي د نفس په خپل اصلاح شي او په لګونو خلکو دغه مشایخ خبرو باندې
داغي په نگرانی کې وخت تیر کړی دی زندگی تیر کړی ده الله رب العزت داغي د نفوس او اصلاح کړی چې موږ تاسو کم اصلاحي مجالس دي چې دې ته موږ تاسو راځو دلته چې کوم دا ماهانه مجلس کې نو خپل امراضو او ملګری راول چې دلته موږ د نفس د اصلاح طریقې به بیانې چې موږ به الله سره څنګه تعلق پیدا کړي په دې مجلس کې ان شاء الله چې تاسو تګ راتګ کوئ دغه اصلاحي تعلق ساتئ د نفس اصلاح خپل وشي تاسو به ان شاء الله په ځان پوهیږئ دې مجلس دا برکات دا د مشایخ د دې سلسله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته رسیدلې ده باقاعده هغه برکات الله رب العزت هغه انوارات دغه انسان ته نصیب الله رب العزت زمون د نفوس او اصلاح الله دې موږ خپل تعلق را نصیب نو چې کمه کوتای زموږ تاسو نشوي چې پاغي باندې موږ تاسو توبه وباسو ځکه دا مرګ والموت یاتی بغتتا دا مرګ بالکل اچانک راشي دا مرګ اچانک راځي د دې د پاره تیارې پکار دنیا د پاره موږ ډېرې منډې تړې وولې ډېر سمو کړل او دینه به موږ دولا سودا پیژو کامیاب انسان هغه د چې نفس اصلاح کی بل رب سره تعلق پیدا شي نو زم توبه واسم تاسو توبه واسئ چې الله رب العزت موږ تاسو ته بخنه وکي او دا باقی ژوندۍ چې دا موږ د الله په تابعداري کې تیرو صحیح ده کنه ان شاء الله زم توبه واسم سم د زړه د اخلاص توبه واسم اس پته نه لګي چې زم تاسو څومره ورځې شپې پاتې دي باقی د دنیا کې موږ مسافر یو ورځ به موږ تاسو دنیا لمډه را منډه تړو والا چې اوس د خپل آخرت د پاره هغه نه ختمېدونکې ژوندۍ د پاره موږ تاسو تیاری وکړو صحیح ده ان شاء الله